داود خان سالار صاحب که زمونږ د دې کتونکو سره نوی کلام شریک کوي لږ تدا چې بد چې د مینې له الزام پورته کېږي نغمې خو به بیا خامخا له ګامه پورته کېږي په امن په اذان باندې چې یو تن له خوبه وځي بیا نارې د انقلاب بله ټول قامه پورته کېږي. زبردست غزل دی چې وایي ښکاري چې مرم زندان ته نه رسمه زه په خپل ژوند جانان ته نه رسمه ښکاري چې مرم زندان ته نه رسمه زه په خپل ژوند جانان ته نه رسمه ما د ځوانۍ ارمان په اور سیزلی ما د ځوانۍ ارمان په اور سیزلی ځکه زه ستا ارمان ته نه رسمه وایي زه چې ټپو کړم محفل ختم شي بس ته اوس نور قربان ته نه رسمه ځکه ښه شور او ښه غوغا وکړمه زکه خشور او خغه او غاو کما زلی ونی اسمان ته نرسما او مقتد چی وای په خوب او د تری پاتې شوی سالار په خوب او د تری پاتې شوی سالار سهار وختي کاروان ته نرسما. زبردست زبردست جی داود سالار صاحب بل غزل لا سره شریک کی غزل تصویر ستا په شان ته سو یادونه را سره دي پر هر زړګي کې ښه دردونه را سره دي او زه حجرې ته ځکه نظم زما خپل میلمانه ډیر دي زه حجرې ته ځکه نظم زما خپل میلمانه ډیر دي د جانان د لاسو نخې تصویرونه را سره دي. زبردست زه د هر خار په کوڅو کې ځکه ستړی قدم اخلم زه د هر خار په کوڅو کې ځکه ستړی قدم اخلم لیونۍ یم په ما شوي ټول ظلمونه را سره دي ما شوی ټول ظلمونه را سره دي. زبردست کده شر خبر نه وي څوک زما خواله دی راشي کده شر خبر نه وي څوک زما خواله دی راشي د دې دور د شعرونو ډیر قسمونه را سره دي. حد زبردست زه د مینې په لار بیا یو لیونی مقام لراغلم زه د مینې په لار بیا یو لیونی مقام لرالم ناکام یم خیر کسه سیزونه را سره دي. زبردست سالاره ته ساقي ته وایه زه مال لګ راکا سالاره ته ساقي ته وایه زه مال لګ راکا مې کده کې بیم زه یو سو سازونه را سره دي. ډیر ښه زبردست.